حق بیان ول او حق واضح کول د الله سبحانه وتعالى هر چا ته په نصیب نه ورکي او دیسی علما ډیر کم دي چې هغوی حق بیانې او حق واضح کوي عوامو ته. دیسی علما کم دي نن سبا غټه د نقصان خبره داري چې حق پرسو علما به تاته کم ملاوي، خصوصا دا فتنه چې راوتله کمه د موبایل ده، نو په دې باندې هر سړی لګیا دی خپل دعوت چلی، که شیعه دی که بریلی دی که قادیانی دی او که پرویزی دی او که عثمانی دی او که مقلد دی او که متبع دی او هر څوک لګیا دی. هغه چې منځ کې وګوري هغه د مسلمانانو عقاید خرابوي، هغو نظریه خرابوي. وختي یو کس راته یو ویډیو راولېږله د یونیورسټۍ یو استاذ د یو مولي صاحب سره لګیا دی په یو مسله کې، او دا خبره یې ورته کوله. وی په قرآن کې داري چې وی قال عيسى بن مريم يا بني اسرائيل اني رسول الله اليكم مصدقا لما بين يدي من التوراه ومبشرا برسول ياتي من بعد اسمه احمد. دا سره که تکړه سره د جنایتونه د هر څه ته یاد وی مولي صاحب تاسو د دین اسې ټکداران یې او دین دله درځینه الله دې ځکه چې عيسى عليه السلام وی بني اسرائيل ته چې زه تاسو له اولنی خبر خدای چې تصدیق کوم دا کتاب چې مخکې دغه تورات دی، دویم دا چې زمانه بعد به پیغمبر راځي او دغه نوم به صحیح احمد. نو یو خو مولوی صاحب دا ثابته شو چې دا رسول سم بني اسرائیلو ته راغلی. ګوره څنګه ګمراه کول نن سبا کېږي. دا مولوی صاحب راګیر کړی دی، ورته سوچ مه کوئ چې موږ به ورته جواب ورکوم. دی شکره ټینګ کړی دی ځانته سوي دومره غټ پټکې والی چې رابطې باران تی نه وتو. یو خو دا ثابته شو. دویمه فلما جاءهم بالبينات، نو کله چې راغی دا پیغمبر دوی ته بخکاره دلایلو سره قالو هذا سحر مبین، هغوی دا جادو دی. چې کله راغی دوی ته پیغمبر یعنی بني اسرائیلو ته، رسول صلی الله علیه وسلم راغی بني اسرائیلو ته، هغوی دا جادوګر دی. نو مولوی صاحب دې ځین خدای ثابتېږي چې رسول صلی الله علیه وسلم بني اسرائیلو ته تللی. مولوی صاحب تقه شم په دې ځن لا شیخو دی او غته نیغ نیغ ګوري، لکه جواب ورکه ثابته کو دا خبره. نو نن سبا ډیر زیات احتیاط کوي، ډیر زیات احتیاط کوي. ده هر عالم بیان ما وری او ده هر عالم نه دین ما اخلی. تا نه چې بس په فیسبوک کې او په یوټیوب کې راغی چې مولانا سے بیان دے، اس پته نشتی مولانا سوک دے سوک نه دے. او دا مولانا سے بودا چې وی چې بنی اسرائیل ته رسول سم تلے، او دا بل مولانا سے دا بزنی چې لاسه خو دې ته ګوري. شیعگان خپل مذهب خوري، بریلی خپل خوري، او دا عوامي ګوري. زمونږ د عوام چې دا غوی عقیدې په فطرت دي برابر دي، دا غوی نه متاثر شي. صرف په دې چې یو قصه مزدار کړي ده، په قصو باندې کار نه کیږي. صحیح منهج ولا صحیح عقیدې ولا عالم نه به دین زده کې. او ډیر مولیان نن سبا چې لباس د مولیانو دی او دنه هغه یو مکر او دوکه کوي د دې عوامو د دین خرابوي. او پوخای او شاعر تیر شوی دی احمد شوقی، عربی بشاعرانو کې مشهور شاعر تیر شوی. د په دې شاعرۍ کې یو قصه کړې ده، او قصه ده د بانګي او د ګیدړ، یا د بانګي او د لومبړ، ډېره ناشنا قصه ده. او عنوان یې دا دی وي ګیدړ مولا شه. ګیدړ نه څه جوړ شوی دی؟ مولا. د ګیدړ په دې ځناورو کې یو مکار ځناور دی، مکر ډېر کوي، چلونه ول ډېر ورځو مشهور دی په دې مکر او په دې دوکو باندې. ناغه سوې ډېر ناشنا اشعار دي، او تاسو ته بیانوم ډېر خون کوي. وایوري وي برز الثعلب يوما في شعار الواعظين، یو ورځ وي لومبړه یا ګیدړ راښکاره شو په داسې شکل کې چې خلکو ته نصیحت کوو. في شعار الواعظين نن سبا ګوره ډېر خلکو ته قشان دي نصیحت په شکل کې لري. مولوی صاحب د مولانا صاحب د مفتي صاحب فمشى في الارض يهدي ويسب الماكرين، کته تو برد او لعنتونه وي او کنزلي کول او بدی ردی وي هغه چاته چې څوک مکرونه کوي. اوس دې خپل مکر کوي خو کنزلي به او بسی کول. الله دې تباكي دې شي ته ګر دې مکر کوي. ويقول الحمد لله اله العالمين، او ویجر الله شکر دے چاہا الہ دے دا عالمین دا مخلوقات رب دے معبود دے. یا عباد اللہ توبو فہو کہف التائبین، ویدا اللہ بندگانو توبو باسی توبا. دا اس گیدر دی گئے نصیحت کی. ویدا اللہ بندگانو توبو باسی دا قیو غار دے دا توبو ویستن کو، او دا قیو زیر دا بچکی دو چی سرال تا بچکی دیش.
وازهدوا في الطيران إن العيش عيش الزاهدين. أو بزان كي زهد في ذاك أو زان لري ساتين مرغاننا أو دكوترنا أو دشرقنا إن العيش عيش الزاهدين. جون خد دغ زاهدان وخلقو دي حقيقة جون ويدي زاهدين وتيركو كم جل شرقنا أو دبانجياننا أو دكوترنا لري دا نسيهات كودا بيبي وطلبوا الدي كي يؤذنوا لصلاة الصبح فينا نديش كاروكا جي بانجي توي جراشي جي سهر بانجوي دقا جي بوري دا نسيهات وزاد دي مكر تقول رزان نسم دين دارة جور كلا چي كلا نسيهات كو بخبلا وي ويزان دكوترنا ودين لري ساتي دا شرقنا بيبي وطلبوا الدي كي يؤذنوا لصلاة الصبح فينا سهر منزل بارا بانجوي بانجيرا ولي فأتى الديك رسول من إمام الناس كينا بانجي سبراغي چكال راغن ويعرض الأمر عليه وهو يرجو أن يلينا دي قدر يعلم بلي وصل دير خبره تريو قلي باس ماسوكو بانجي رازي كو چراش بانجوة فأجاب الديك عذرا يا أضل المهتدين ويز مازرت ورلان دي كوما زبان نشم ولا اي هدايت ولا خلق قمرا كون كي توزني خلق قمرا كي بلغ الثعلب عني عن جدود الصالحين ولا شيء وقدرت زمان تربنا دا خبرو كي بانجيوي او زمان دا نيكونو دا تربنا وتدا خبرو كي جغني كان خلق كم چلي دا مشران دي بانجي عن ذوي التيجان ممن دخل البطن اللعينة و دا خلقو طرفنا و دا خبرو کی جاگر دی ملعون بخیر دکی براتی دی سوتو وی انهم قالوا وخير القول قول العارفين آغا مشنان وی دا خبر کردی و غور خبر خوی دا پو دا تجربو والا خلقوی سویلو مشنانو مخطئ من ظن يوما ان للثعلب دينا خطا دی آغا سره چی سوک بدی سوچ کی پروت تا چی دا گیدر یا دا لنبلیم دینی دا خطا شیر دو کشیر نداس علماء ننسباشتي شكل دا علم لباس دا علم ابو منزكي مقصد داري جيرا عوام دوككي ودوين حق دين پتكي نو زاد ماتا استاذ زلن نسيحت تي چه دا اغا علماء بيانونا هوري جاتا سبطي جدو قرآن و حدیث بياني او ديس دا هرچا بيانونا موري دير خلق بدي گمراشوير جمانگي شخصي پي جنو اللہ سبحانه تعالی جمانگ دا ايمانون حفاظتو كي